بسم اللہ الرحمن الرحیم. فدی اختر کی جی دلی انتظامیہ اور پولیس کم ٹریفک پلان رکھ کرے دے کم بیکار انتظامات کری دی کم ادم منو ڈریس کرچ کولو دا بہت تقریب در رسولو کم منصوبہ رکھ کرے دا کہ پاگے کے شموزو دا پلنا اور دا بریکوٹ دا پلنا اور بائی پاس باندھے دا منگور نہ ملمانا ورگرزئی اور کالام طرف تے لی گی نہ یو طرف تھا کہ پاگا شموزو روڈ باندھے ٹرپک سیوا شو گھنٹوں گھنٹوں باندھے حال تک ٹرپک باندھے درش دوا جن حال تک ایکسیڈنٹ نے کی پائے کے ڈیر جانی اور مالی نقصان اس دخل پوچھو نہ دا ٹول ذمہ واری اور ددی چرے تاوان دا پا ضلع انتظامیہ پا پولیس باندھے راضی چاہی دا اسٹیک ہولڈر سرا دا ٹرانسپورٹران سرا دا ووٹر ایسوسیشن سرا دا ٹریڈر سرا اس قسم سے سلاح نہ دا کڑی اور خپل ځان نه ناسب کمرو کې او ځان لای پالیسیانې رخ کړی دي ځان یې ټریفک پلان رخ کړی دی نو موږ خود دې علاقې بشندگان موږ د دې په مسایلو او وسایلو په هر څه باندې خبر یو موږ ته د دې د ترقې لارې معلومې دي موږ ته د دې د امن د خرابېدو کم خدشات دي هغه موږ ته معلوم دي نو موږ د دې د منصوبه چې دا کنډم کو دا خو د منگور خصوصاً داغی دا کاروبار دا تباہ کول یو سازش دے چې دا خلق مخ کے نام کاروباری خسارے سره مخامخ دی او اوس بیا د دې د دې منصوبے د وجنا د دې د ټولو کاروبار د دې د دکاندارونو د دکاندارانو کاروبار د دې د ریډیو د گاڑی د ټیکسی د کاروبار په دې کې د ٹرانسپورٹ د کاروبار اغی دی متاثر کو او داغی ته ډیر زیات نقصان ورسو دا هر څه چې وشو دا د دې ناقص او بے پوہا ناپوہا خواہ بہت ازوہم کہ دا دی انتظامی اور دا دی پولیس و ناقص انتظامات پہ وجہ باندے دے قام تا دے علاقے تا دیر زیاد نقصان ہو رسی دا کم لاجک دے چہ او سڑے منگوری ترازی اغم ارغزار تزی اغم پیزاگٹ پارک تزی یا اغم علم جبی تزی اور تو وقت ویچ زدتا دا کالام پر روٹ زا نو دے با بیا دا کالام پوری زی دا باغ ڈیرین با بیا را تاوی گیا بیا با منگوری ترازی یا خودی سے پکار ہو چیارا دا روڈونا دی ون وے کڑے وے هغه شمو زو روډ یو روډ کړه و ون وی کړه چې پخې خلک لې په دې بل باندې واپس راتلې نو بیا به دا ټریپ جام پکې نو کو چې ټریپ یک دو طرف ده او ته ټول ټریپ په یو طرف باندې ور خوشې کی نو دا کم عقل منی دا کم د عقل خواندان به چیرې دا ټریپ یک باندې جام کیږي په دې کې به اکسیډنټونه نه کیږي دلته کې به د خلکو دا روزګار نه متاثر کیږي خلک چې راشي په اخترو کې خوشاله ته دې ګڼې ته خلک خوشاله کیږي کدا ٹرپ ایک بک جام شی اس خبر انا دغې نه خلکو ته مالی پیدې رسی ک ٹرپ ایک جام شی زګه خلک دلته کې احسار شی نو غیب دلته ووټل کې پاد شی دې کې دکانداران د سوداګان یو کی دې گاډو والا به مزدوری یو کی دې رکشه والا ټیکسی والا به مزدوری یو کی دې ترانسپورت ته بسار نه میلاو شی غیب یو زیت ورسی یو طرف ته خو اډال ته ورس والا چې څوک د منګور نه بهر ځي د سوات نه بهر ځي کاغه غاډي تزین ډیره ښه خبره ده او په کار ده چې کمی سوارلې د پیښور نه یا د پینډۍ د لاور نه راشي چې هغه په منګور کې خامخا دلته کې د محمد رحمان د اډې پورې د هغه د پمپ پورې اجازه ورکړي چې هغه دلته کوزي نو بیا دا چې دا غځینا وسو کاډې د دینه 200 روپے کرایه به یو طرف اور کوي او 200 بیا چې دا ډې نه راځي بیا به اور کوي یو خدای غ نقصان خلکو تور سو بیا 200 کرایه د پیښور پورې اور کوي یعنی دا 200 په دې به اوس 500 روپے د پیښور پورې کرایه اور کوي نو دا غلط منصوبه بندی دا یو خدای دا اډال ته بہت نه دال ته کې پیزي بل نه دا زګه چې وسبا دې په دې اډې کولاو شي په کانجو کې بکو اډا کولاو شي په کابل کې بکولاو شي مټه کې کولاو دا په خوازه خېله کې دا د غشان په بارین کې اډا دا اوس په خلک برای راست دا غزي نزي او کمیټه ته چې کم انکم کې دو کم آمدن کې دو هغه اوس دې ته نه ملایويږي زګه چې هغه ټریپک بوس کم شي دا خو په خلک منګور تر اتل خپل کارونه به وکړو په دفترو کې به خپل کارونه وکړو بیا به نیکس منزل ته بغیر د دې نتلو نو اوس هغه سلسله ختم شو اوس په خلک برای راست د خپل علاقې نه نیخ پنیغه په خورا او پینډه دې ته ځي نو دا ټول څونه چې دلته کې پالیسیانې جوړیږي نو پای کې د سټیک ہولڈر سره هیڅ قسمه صلاح مشوره نه کیږي د غرنګ حکومت د ټوریزم پالیسیانې جوړای نو سټیک ہولڈر په اعتماد کې نه علي اوس وایي چې موږ ټوریزم بورډ جوړو یعنی دا غي مطلب دا شو چې ته په خلکو باندې یو اتارټي مسلط کی چې هغه لکه د پورت اتارټي په شان د خلکو نه بیا جرمانی اصولای لیسنسونه به خلکو نه اخلي به خلکو به ټیکسونه لګي هغه به خپل ضرورت د دې خلکو نه پوره کوي ځکه چې هغه د اوسه پورې دې خلکو له چاته د څه قسمه امداد نه دی ورکړی نو موږ دا مطالبه کوو
چې حکومت پوری طور دا خپل کبه دا کس منصوبی ته رخکړي دا خپل منصوبی دی واپس واخلي او د خلکو په صلاح مشوره باندې دی دلته کې یو عمل او مستقل پلان جوړ کی او د خلکو د روزګار وسایل دی پیدا کی نه چې د خلکو نه غشته روزګار دی په پلاس کې اخلي دا غوته نقصان رسی خلک به روزګار کوي چې خلک به روزګار شي دلته بغلا د خوانی کې بیا به خلک تجګردی طرف ته ځي بیا به خلک د نور مقاصد لپاره استعمالوي نو زمنګ دا په واضح ټکو باندې حکومت ته او د انتظامیه ته دا خواست کو چې د خپل کم عقلی نور پریدي د خلکو عقل هم د ځان سره شریک کړي او د خلکو په صلاح مشوره باندې دلته کې منصوبې جوړه کړي.